له طالبانو د امریکا غیر مستقیم ملاتړ بلینکن وایي افغانستان کې یو ځل بیا د پوځي مداخلې پلان نه لرو. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن وایي د اسلامي امارت او نړیوالو ترمنځ د اړیکو ټینګېدو لاره د دغه حکومت د چارواکو لخوا په افغانستان کې د ښځو حقونو ته په درناوي پورې تړلې ده. بلینکن دا هم ویلي چې له افغانستان څخه د وتلو پریکړه ډیره ستونزمنه خو سمه وه. په ورته وخت کې په افغانستان باندې د اسلامي امارت د 2 کلنې واکمنۍ د پوره کېدو په مناسبت د امریکا د کانګرس د بهرنیو اړیکو کمیټې مشر مکال یو ځل بیا له افغانستانه د امریکایي پوځیانو پر وتلو نیوکه کړې او د دې کار پلی د ولسمشر جو بایډن پر حکومت اچولې ده. بلینکن همداراز ویلي چې له افغانستان څخه د امریکا د بشپړ وتلو سره سره متحدو ایالتونو په تیرو 2 وروستیو کلونو کې له افغانستان سره د بشر دوستانه مرستو په برخه کې د مخکښ په توګه لږ تر لږه 1.9 میلیارډ ډالره مرسته کړې ده.